بسم الله الرحمن الرحیم دلیا بخون کو سختان تعالی په نام خپل سلامونه احترامات تاسو ګران او خوږ زده کوونکو وړاندې کوم هینه باندې امتدید امر او غوړ سی ګټ شو درس مو په جغرافیا کې چې موږ تیر درس په جغرافیا کې د بانک په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړه چې بانک څه ته ویل کیږي آیا د بانک کلمه په خوانی ده که اوس او سنۍ ده د ټولو موضوعات په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړه د بانک د ډولونو په اړه د بانک د بیلابیلو تعریفونو په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړه چې تاسو باید تیر شوی درس په سمه توګه زده کړئ اوسېږي او کوم کورنۍ دنده چې ما تاسو درکړې دي هغه باید تاسو په منظمه شکل سرته رسولی اوسېږي. نو راځئ ګرانو زده کوونکو نن موږ خپل نوی درس زموږ نننی نوی درس چې غواړم د هغه په اړه تاسو ته معلومات درکړم او تاسو پاملرنه هم غواړم تر څو تاسو نننۍ موضوع په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او زده یې هم کړئ. هغه موضوع چې ده هغه موضوع ګرانو زده کوونکو د بانک د چارو د پرمخ بیولو څرنګوالی. نن به موږ د ده په اړه لولو چې آیا په افغانستان کې دغه بانکونه چې شتون لري د دغه چارې څنګه مخ ته وړل کېږي د دې ټولو موضوعاتو په اړه به موږ نن لولو. نو د تاسې پاملرنه غواړم تر څو تاسو نننۍ موضوع په اړه دا چې بانکونه څرنګه په څرنګه دغه کارونه یا چارې مخ ته وړل کېږي تاسو د پاره په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او زده هم کړئ. نو راځو ګرانو زده کوونکو خپل د درس په لور په درس کې په لومړي قدم کې موږ دا وایو چې د افغانستان بانکي چارې نظر په نورو هیوادونو ته نوي دي. څنګه نوي دي ګرانو زده کوونکو؟ یعنې نورو هیوادونو کې چې کوم بانکونه شتون لري هغه چارې چې دی مثلا هماغه بانکونه چارې چې دی نورو هیوادونو مخ ته بوځي نظر هغې ته د افغانستان دغه خپله چې په افغانستان کوم بانکونه شتون لري د دغه بانکونو د کارونو یا د چارو مخ ته وړل لږ شانتې نوي دي. د بېلګې په توګه ولې نوي دي؟ موږ داسې ویلی سو چې د بېلګې په توګه په 1409 هجري کال مخکې د دغه کال نه مخکې د بانکونو ټولو چارې صرافانو پر مخ بیولې. یعنې مخکې له دې نه چې اصلي بانک مثلا بانکونه رامنځته سي او بانکونه خپله خاصې دندې چې لري یا کوم وظایف چې لري هغه مخته بوځي مخکې له هغې نه د 1409 کال نه مخکې د بانکونو دا ټولې چارې چې وي چا مخته بوتلې؟ صرافانو مخته بوتلې. چې بیا د لومړي ځل لپاره په 1409 هجري کال کې افغانستان یو سهامي شرکت په توګه جوړ او په 1912 کال د 8 میلیونو افغانیو په اندازه د 8 میلیونو افغانیو په اندازه د لومړنۍ پانګې یعنی د هغه وخت د اړتیا له مخې د ملي بانک په نوم چې سو د ملي بانک په نوم د یو بانک په بڼه واوخت. یعنی په مخکې له دې نه چې کوم بانکونه هم شتون درلودل هغه د 1409 کال نه مخکې دغه ټولې دندې صرافانو پر مخ بوتلې. بیا په 1409 کال کې افغانستان کې یو سهامي شرکت رامنځته سو چې په افغانستان کې یو سهامي شرکت جوړ سو چې بیا په 1912 هجري کال کې د 8 میلیونو افغانۍ په پانګه باندې چې د هغه وخت د اړتیا له مخې موږ ویلی سو چې په افغانستان کې بانک رامنځته سو چې هغه د چشپ بانک په نام یادېده د ملي بانک په نوم یادېده او د یو بانک په بڼه چې سو واوخت. چې بیا وروسته له دې دغه بانک خپله هماغه بانکي دندې او چارې چې کولې ترسره کولې. بیا داسې موږ ویلی سو چې د افغانستان بانک لکه د نورو هیوادونو په شان د هیوادونو مرکزي بانک دی چې د ټاکلې دندې څه کوي چې ټاکلې دندې ترسره کوي. یعنې افغانستان کې ګرانو زده کوونکو کوم بانکونه چې شتون لري هغه بانکونه چې په افغانستان کې شتون لري لکه د نورو هیوادونو غوندې چې په نورو هیوادونو کې بانکونه شتون لري نو په افغانستان کې هم دغه بانکونه چې شتون لري ټاکلې دندې څه کوي ترسره کوي چې مثلا هغه کوم دندې دي هغه مثلا د پیسو خپرول د اسعارو کنټرول د نورو بانکونو څارل او داسې نورو دندې دي چې په افغانستان کې د بانکونه چې شتون لري دغه دندې څه کوي ترسره کوي. بیا ګرانو زده کوونکو موږ وایو چې سوداګریز بانکونه هم د ډېرو هیوادونو کې ځانګړي فعالیتونه سرته رسوي چې په دغه لړ کې افغانستان کې هم د لنډ مودې عملیات او امانتونو ساتنه یا دنده چې کوي سوداګریز بانکونه په افغانستان کې ترسره کوي. بیا ګرانو زده کوونکو خصوصي بانکونه هم په افغانستان کې شتون لري چې اوس زموږ په هیواد کې دغه د خصوصي بانکونو یو شمېر یعنې لغوه سوي او یا هم فعالیت نه لري چې دغه بانکونه چې ګرانو زده کوونکو په یادو لري دغه خصوصي بانکونه چې عادي چارې پر مخ نه بیایي بلکې د په بشپړ ډول په تخصصي ډګرونو کې لکه د صنعت په کرنه او نورو کارونو باندې چې دغه بانکونه بوختل. بیا ګرانو زده کوونکو اوس چې دغه خصوصي بانکونه په افغانستان کې رامنځته سوي دا کومې دندې مخته بوځي؟ اوس چې دغه خصوصي بانکونه رامنځته سوي په افغانستان کې دا دغه لاندېنۍ دندې چې کوي سرته بوځي چې هغه کومې دندې دي؟ هغه د امانتو منل، جاري حسابونو پرانیستل، د کریډیټ یا هم د قرضونو یا پورونو ورکول، پولي انتقالات، د قیمتي اجناسو او کانو ساتل، د اثارو معاملو ترسره کول دا ټول هغه دندې دي چې کوم بانکونه خصوصي بانکونه چې په افغانستان کې سرته رسوي. چې د دې سره زموږ نننی درس هم پای ته رسېږي. دا نننی درس چې ما تاسو ته وړاندې کړم
په عمومي توګه ګرانو زده کوونکو نن موږ موضوع چې د کوم موضوع په اړه چې موږ ولوست هغه چې هغه د بانک د چارو د پرمخ بیولو څرنګوالی یعنی په افغانستان کې دغه بانکونه څنګه خپلې دندې مخته بوځي چې اول قدم کې موږ ویلی چې خپله د افغانستان دغه چارې د بانکونو چارې چې دي نظر په نورو هیوادونو چې دي نوي دي ولې نوي دي مثلا د بېلګې په توګه موږ ویلی شو چې په 1409 کال نه مخکې دغه د بانک ټولې چارې صرافانو مخته بوتلې حال دا چې باید بانکونه خپله ځان ته ځانګړې دندې لري چې باید هغه څه کې سرته ورسوي بیا په د لومړي ځل لپاره په 1409 هجري کال کې افغانستان کې سهامي شرکت رامنځته شو د دغه سهامي شرکت په وروستیو کې په 1912 کال کې د 8 میلیون افغانۍ په پانګه باندې په هغه وخت کې چې د اړتیا له مخې موږ ویلی سو چې د یو بانک بنسټ کېښوسته چې د ملي بانک په نامه و چې بیا خپله هم دغه ملي بانک په افغانستان کې خپله هماغه چارې یا څه کړي پیل کړي بیا موږ دا ویلي چې دغه د بانکونو لاره چارې څنګه ترسره کېږي موږ داسې ویلي سو چې افغانستان بانکونه هم لکه د نورو هیوادونو د بانکونو په څېر یو ټاکلې دنده څه کې ترسره کوي چې د پیسو خپرول دي د اسعارو کنټرول دي د نورو بانکونو سره لو داسې نور دي بیا د سوداګریزو بانکونو په اړه مو ولوسته چې دا څنګه خپل لاره چارې ترسره کوي چې د سوداګریزو بانکونو لکه د نورو ډېر هیوادونو د ځانګړې فعالیتونه لري چې په دغه لار کې افغانستان هم په افغانستان کې هم سوداګریز بانکونه د لنډې مودې عملیتونه او امانتونه چې کې چارې مخته بوځي او د همدې ترڅنګ د خصوصي بانکونو په اړه مو ولوسته چې خصوصي بانکونو دغه شمیر زموږ په هیواد کې اوس لږ کم شوی یا هم لغوه سوی یا هم فعالیت دومره زیات نه لري خو ځکه چې د هغه بانکونو چې عادي چارې پر مخ نه بوتلې بلکې د په بشپړ ډول په تخصصي ډګرونو کې لکه صنعت کرنه او داسې نور کې چک او کارونو کې بوخت و چې بیا دغه تخصصي بانکونو چې کومه دنده هم ترسره کولې هغه دندو په اړه مو هم په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړو چې تاسې باید نننۍ موضوع په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړی اوسیږي او زده کړی هم اوسیږي نو لاړ به سو د کورنۍ دندې په لور تاسو کورنۍ دندې دلته د کتاب کې سو پوښتنې تاسو کولی شئ چې د پوښتنو ته په ډېر اسانه سره ځواب ورکړئ بېرته ماته په کومنټ کې ولیږئ ځکه چې اوس تاسې د نننۍ موضوع په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ نو د پوښتنو ته ځواب ورکړئ بېرته ماته په کومنټ کې ولیږئ او د تر څنګ تاسو کولی شئ چې خپل نننۍ متن د مخنیو هدف تر اخره ولولئ که په کوم ځای کې ستونزه لرئ یا پوه شوي ناستئ کولی شئ چې خپلې ستونزې ما سره په کومنټ کې شریکه کړئ تر څو زه ستاسو ستونزې حل کړم او ګرانو زده کوونکو بله مهمه کورنۍ دنده مو د تاسو هېره نه سي د کتاب په 99 او 100 پاڼه کې دلته د لا زیاتو معلوماتو یا هم د اضافي معلوماتو په اړه په افغانستان کې د بانکونو لست جدول د چې تاسو باید جدول اتمن ولولئ د تګرانو زده کوونکو د بانک نوم دا مثلا افغان ملي بانک دا بیا د بانک ډول د چې دا څنګه ډول دا آیا دولتي ده که خصوصي چې دغه د افغان ملي بانک چې دا دولتي بانک د جوړېدلو نیټه ده چې په کوم کال کې په 1912 هجري کال کې هجري شمسي کال کې چې سوی جوړ شوی او حالت فعال ده یعنی اوس مهال دا د افغانستان د افغان ملي بانک چې دا اوس هم چې ده فعال ده نو تاسو به دا جدول ګرانو زده کوونکو ولولئ تر څو چې د بانکونو په اړه تاسو معلومات لا ډېر لا نور هم زیات او د دې ترڅنګ تاسو په دې وپوهیږئ چې کوم بانکونه په افغانستان کې شتون لري په کوم کال کې جوړ شوي دي او د دې ترڅنګ آیا اوس مهال هم دغه بانکونه فعال دي او که نه لکه د مثال په توګه ګرانو زده کوونکو د رهني او تعمیراتي بانکونه چې په خوا شتون درلودل چې دا دولتي بانکونه ول چې په 1906 هجري شمسي کال کې جوړ شوي ول ولې اوس مهال دغه بانکونه چې سوي دغه بانکونه لغوه شوي دي یا هم ګرانو زده کوونکو داسې موږ ویلی شو چې د پښتني بانک ده چې دا یو دولتي بانک ده په 1903 هجري شمسي کال کې دای دغه بانک جوړ شوی او اوس مهال حالت څنګه ده فعاله ده د پښتني بانک د هغه بانکونو له جملې څخه ده چې اوس هم فعاله ده خپل هماغه بانکي لارې چارې چې کې سرته رسي همداسې ګرانو زده کوونکو یو لر نور بانکونه هم دي چې تاسې د دغه جدول په لوستلو سره د لا زیاتو معلوماتو د ترلاسه کولو لپاره نو تاسې د جدول ته مراجعه وکړئ د دې جدول کې کوم بانکونه چې فعاله دي کوم چې په کوم کالونو کې جوړ شوي کوم چې فعال نه دي په افغانستان کې نومونه کمی دي د ټولو موضوعاتو په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او ځای کړئ د تاسې هره ورځنۍ کورنۍ دنده نوي درس په بشپړ ډول آمادګي او چمتووالی ده د تاسې نوی درس عنوان د صنایعو او د سوداګرۍ د حالت څېړل دي نو تاسې باید د متن د مخنیو لپاره تر اخره لولئ تر څو زه راځم تاسو د جغرافي نوی درس وړاندې کوم تاسو په سمه توګه هغه مطلب او مفهوم ترلاسه کړئ تر بیا چې راځم تاسو د جغرافي نوی درس وړاندې کوم تاسو په لاره پخ سپارم الله پامانه